بس دا د سارا هوټل دی، هغه سړی زمنا ووت د سارا د خلکو هوټل دی په سرای کې درېږي. دا موټران یعنې دا موټر یو سپار کلی دی، کېدای شي ولسوالۍ ولسوالۍ ته ځي. او دلته مو غنم ورکړي ول د ژرندې کولو لپاره. خوبم نه دی خاورې دی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یو بل نوی ولاګ ته شراغ لاس دی هله چې هر ځای یا سروغ پیاس. بس نو نن څه درته ووایم چې په کندهار کې په کوم اندازه یخ دی. نو زما خو نه پیادیږي دونه یخ په کندهار کې، دا ډیر وخت کیږي، بیخي زیات یخ دی. نو ځمه له خیره سره بازار ته، د کور لپاره ځینې شیان مې انډولم. نو راځئ تاسې راسره پاتې شئ. خدای دې وکړي چې موټر سلپ ووي. نن د یخ اندازه تقریبا منفي دوه ده که منفي درې ده. نو سبا له خیره سره من پیاته ته رسیږي. نو ډېر یخ دی. راځئ چې وګورو په دا یخ کې څه کیسې دي په ښار کې. څه شیان مې انم د کور لپاره راوړو، تاسې به م راسره وګرځو. دا یخه ورځ به درباندې ووینو. د کندهار د ګازو شرکت ته راغلو، دغه حال دی، ورباندې وار نه کیږي. نو هرې خواته موټران ولاړ دي، خلک ګیس غواړي. ګاز له شرکته راووتلمه بیخي رشو. نو ما ویل زه سلندران به ډک کړي، وروسته به ورته راشو. نو ټولو خلکو زور پر بخاریانو دی په دې شپو کې. نو هوا هم یو رقم داسې دولې رقمه ورېږي، خوب هم نه دی خاورې دي. ټولو خلکو ځانونه پټ کړي دي. دی په بازار کې هلته مو سودا راخسته خو د حضرت جي بابا کې روان خسته لار خوب پال دی. موټره سړی نشي راته کېدای. دا نو بس ټوره د کندهار لیلامیان دي، کباړي چې ورته وایي موږ په اصطلاح. څنګه تیز رنګولی اوس. نو دا د دا غنمو د دې شانو سرای دی په کندهار کې. نو دلته مو غنم ورکړي ول د ژرندې کولو لپاره. نو دا بیا دا ماني غنم یو څه رانیوله او ژرندې ته مو ورکړله. نو دا اکثره یعنې دا هغه دي هغه غنم اوړه دلته کیږي. دا وطني غنمو سه یا سارا ورته بارېږي. دا موټران یعنې دا موټر یو سپار کلی دی، کېدای شي ولسوالۍ ولسوالۍ ته ځي. نو بس اکثره خلک چې خپل غنم لري یا دا بازاري وړه خوند نه ورکوي، نو هغه بیا داسې کوي دلته غنم رانیسي بیا دلته ژرندې دي په دې سرایو کې. ولې ژرندې ته ور وړي بیا دخ کوي بیا غنم وړه کوي. اکثره دوکانداران نن بیخي بند دي د یخ په وجه باندې. او دلته دا وضعیت هم ډېر خراب دی، خټې دي ډېرې. دا بیا یو کوچنی هوټل دی د دې سرای. د سارا خلک چې اکثره راځي بس بیا دلته شپې کوي.
بس دا د سارا هوټل دی یار سړی زنده ووت د سارا د خلکو هوټل دی په سرای کې بیرته بس جادې ته را ووتلو دا نو پخوانی د لالک ماما تعمیر دی چوک نه اوس ورباندې جوړ شوی دی اوس نو موټر په خټو کې خېژولی دی او رقم عالې ایښی دی څوم یخ دی د غوښو شپې او ورځې دی خو یو څه ترکاري به راواخلو رومیانو دا شان بس په کندهار کې نن سبا پیاز بیخي ګران شوي دي یو مخترار شي ګران دی څو ورځې له مخه رومیان ګران شوله بس بیا پیاز بیخي ګران دي سلندرانو مخکې ورته ایښي وله نو اوس هغه دی زموږ نوبت راغلی دی رپیږي نو چې څه روپۍ راسره بیا په جیب کې هغه خلاص شوي ګی سوړه سوله و چای سوې و مالګه سو و ډېر شان سول د کور خالي جیب پاته سوم تقریبا دا راپاته شوې څو افغانۍ به یو پنځو شپېته افغانۍ دا وه د کندهار یخه ورځ او په دې یخ هوا کې د کندهار ښار نو په عین حال کې مو کور ته سودا هم راوړله نو تر سبا د خدای په امان ښه وخت